بسم الله الرحمن الرحيم. دا کتاب ریاض الصالحین، در ریاض الصالحین ولکم مصنف تا دی هغه لکم مختصر حالات یاد سره نوٹ کړي. دی ریاض الصالحین ولکم مصنف تا خپل نامه یحیی دا، شرف پلور نوم د یحیی بن شرف، او دی ته النووی نه ال شنووی اد دمشقی، د غیلا کی طرف ته منسوب ده. د نواسه د دادی حوران الهکی یو کله دا علاقه دا بس، او د دې ولکم جد دی اعلی و حزام نمیدلو، نه عرب سره وسیدلو، بس ازی نه دمشقی، دمشق بیا خالګو دمشقی نه وته یلو دی سړی ته. بیا ی دی ول دا پیدایش ته دریاز صالحین ولکم مصنف تکنه سنی پیدایش ته 631 هجری په نوا علاقه کې پیدا شو، 631 هجری. بې دې ویله تربیت والد سیاب وکړلو، ښه آداب وغیره ژوند دې ورزده کړلو، او طلب علم مغټیم نه شروع کړلو، علم طلب کولو طلب کولو، او د وړکتوب نه دي کې د نجابت او د شرافت ولا اثرات ورکی وو، ډېر استعداد ورکی وو. او د وړکتوب راسې نه په لاسو کولو عمر کې دا څه د دې به د ماشومانو سره دومره لیبې ډېرې نه کولې د شیون، او ها اچھے بې کولو قرآن کریم بیالو، او قرآن کریم سره ډېره مینه محبت وو. هغه نه بعد د څه کولو په دې ټیم کې د علماو نه علم شروع کړلو، او مختلف قسمه علوم وغیره حاصل کړلو. هغه نه له خپل کور لکوم کسون دي کنه غونه هم دي استفاده کړی وه. هغه نه الاده بیا مدرسه روحیه نمیږي، و مدرسه ده کمال الدین صاحب اسحاق بن احمد رحمت الله علیه نمیږي. هغه زده راغلو، هغه زی کې وسره علم حاصل کړلو، تقریبا هغه زی څه کله دی خپل ټیم پر راکړلو. هغه نه بعد بیچ شو نورو علاقو طرف ته منتقل شو. دی کوم خپل شیخ دی، علما دی، اساتذه حضرات سکوم ندی علم حاصل کرده. آغو نامی دادی یور که دی اسحاق بن احمد المغربی، دویم دور که عبدالرحمن بن احمد الحنبلی، دریم دور که عبدالرحمن بن نوح المقدیسی، سلورام دا ابو حفص عمر بن اسعد الاربیلی. دادی چه دی نور دیر علماء حضرات تی مشور مشور اندادیم دا شیط احمد بن دائم المقدسی د دې پساتیزاو کې رسی. کوم دی کتابونه د مشایخ نور دلی دی کی جامع صحیح بخاری شول مسلم شرو، سنن ابی داود، جامع ترمذی، سنن ابن ماجه، سنن نسائی، موطأ مالک، مسند شافعی، مسند احمد، مسند دارمی، سنن بیهقی، همدا شایتا نور ډیر کتابونه دي چې کړی ویلی وو. د حضرت رحمت الله علیه لسنه پیدایش به شو کوچ وضاحت یا وشلو وس دی غول اپات په کوم کول کې شو کوم کول کې حضرت صاحب وفات شولو. 676 هجری کې به شولو وفات شولو. پیدایش په کوم کول کې شو د استم مخالو. 631 هجری کې شو پیدا شو، او 676 هجری کې به شولو وفات شولو، خپل علاقې تر غلو بیا وفات شو. دلته کې رحمه الله وبرد الله مزجعه. بسم الله الرحمن الرحیم. مخته خطبه کې الحمد لله الواحد القهار، حمد ثنا دی غلله د پر چاغی کې یو دی په صفات او ذاتو کې القهار غلیبون کې دی. قهار قهر چشتل شي بل سړی بني ر په کر شي سړی کنه دی غول غلبا ور بني رو لی غ مغلوبه کې دی د قهار نل شي. العزیز الله زبردست، الغفار زیات مفی کوونکې، مکور اللیل د شپه رټولوي، علی النهار په ورځې باندې د ورځې ورکې رانوزي، لکه د پاټې کې سټو له مخکې کور مکتلو دې ته کور نیل شي. کور یا پګړۍ ولا کور واچوه په د شي باندې سار باندې را کور یې که کورنګ انګلیش کتل شي کورنګ شای کور کې. مکور اللیل علی النهار په ورځې باندې تکویر کې، تکویر الشمس نه تیر شي تکویر اللیل والنهار. تذکرتن
دا ټول شیان چې ګرځلې نصيحتې ګرځول دي لولي القلوب والابصار سترګوړو او زړګیورو کسانو د پرشې زړه لري او سترګې لري وتبصيرتن او تبصيره ده او سوچ سمج د پر غور فکر د پر وزریه د لذویل الباب والاعتبار هغه کسانو د پرچې دماغ لري او عقل سوچ لري الباب لب تل شي دماغ اعتبار منه سوچ او فکر کول بچی الذي اغا الله د کنه چې اي قد من خلقه په خپل مخلوق کې ربي دار کړ دي من اغا سوګي ستپاهو چې غور کړ دي خدای پاک را چرن کړ دي په زه حدهم په هاده دار په دې دنیا کور کې غو ته تقوا ور کړی د زهد پریزګری ور کړی ده وشغلهم او خدای پاک د سې کسان مشغول کړ دي به مراقبتي چې الله په باره کې سوچ او فکر کوي و ادامت الافکار او همیشه سوچونه فکر لري په اسمانو زمکه کې خلایقو کې چې کې فکر کوي و ملازمت الاتعاز والادکار او غو ځان ته لازمي چې نصيحت نیول پوها نیول پند نصيحت نیول یعنی نصيحت نه چې کې پیدا سیلی و وفقهم خدای پاک غو ته توفیق ورکړ دي لدعب فی طاعته چې شکه یغو اطاعت کوي دی الله تعالی والتأهب لدار القرار او تیاری کوي د قرار ولا کور کړه دار القرار شتل شي اخرت همدش ته خدای ولا شیر کړي ته فکر کړي والحذر چې هغه احتیاط کوي مما یسخطه دا غشیان نه ځان ستي چې خدای پاک نه رزقایي ویجب دار البوار او سړی ته لزمی د هلاکت ولا کور دار البوار شتل شي کمز کی سړی تبه کیږي ان دې شیانو نه ځان ستیا کسان والمحافظه على ذلك او په دغه شیانو باندې په بندي محافظت کې ما ته غیر الاحوال والاطوار اگر چې حالاتو کې اطوارو کې تبدیلی راشي کنه د په ځان کې تبدیلی نه ولی بس خپل رمشه په استقامت کې ژوند دی ری مخته مصنف سیوی چې احمدوه ابلغ حمد ډیر حمد د خدای کوم واسکا پاک حمد و اشمله زیاد شامل و اشمله و اتمه یا و انماه انما من زیاد انما نما ین مچشتر زیت دل تر شی و انماه و اشهد ان لا اله الا الله البر الكريم د خدای گواهی کوم چې معبود دی و اغا البر او خصل کون کی دی مهربانی کی مهربانی کون کی دل کریم او کریم او مهربان دی الرؤوف خپل بندگان سره مین ستون کی دی الرحیم رحم کون کی دی و اشهد ان محمد عبده و رسوله چې دا خدای بنده رسول دی و خبیب هو دا غن زنین دی و خلیل هو دا الله تعالی خلیل دی خلیل خبیب خمل غری تل شي سوچا ملګره ال هادی دا پیغمبر رسام لاری خودون کی دی ل صراط مستقیم سید لاری طرف ته و داعی او دعوت ور کون کی دی ال دین قویم سید دین طرف ته صلوات الله وسلامه عليه ده الله رحمتنا او سلامتی دی وی په وعلى سائر النبيين طول نبيانو بني و ال كل او ده طول په اولاد بني و سائر الصالحين او په طول نیکو خلکو بني اما بعد مخته وجه ته خبري کی چې ګوره انسان او د پیری د خلقت نه مقصود د دې چې د الله عبادت او معرفت وکي کنه نزدک توي فقد قال الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون چې انس او پیری می پیدا کړی څه د پاره چې ما پی جنګولي او کې لیعبدون ما او پی جنې عبادت می وکی ما اريد منهم من رزق دون خزر رزق نه غواړم وما اريد ان يطعمون نه دا غواړم چې ما ته روټي رو خري بلکې رزق ورکون کې روټي ور خړون کې الله تعالی دی الذاريات آیت نمبر 56 57 و هذا تصریح دغه آیات کې وضاحت په جوات لفظ کې د توای به انهم خلقوا للعباده انسانان عبادت لپاره پیدا شوی دي زندگی آمد برای بندگی زندگی به بندگی شرمندگی فحق عليهم الاعتناء ندو ته پکار د چي توجه دي ورکی خدای پاک ته فحق عليهم د من شذور د الاعتناء او توجه ورکول چې شته به ما خلقو له چې کوم شي ته پیدا شي دي ما د توجه ورګي کنه والاعراض او دوبنی اعراض لازم دی عن خصوص دنیا د دنیا ول خوندونو نه دي ځانو ستي به زهادت پرېزګري سره خصوص دنیا دي تنه شل جایز خوندونه ما اخلي نه جایز خوندونو نه دي ځان وستي فانها دار نفاد د دنیا پنکیدون کې کور دي نفاد منه پنکیدل لا محل اخلاد د همیشه ځای نه دي اخلاد منه همیشه
و مرکب عبور دا خود تیری دل سورلی دا سورلی تیری دون کی دا دنیا لا منزل خبور دا هر مشوال کور نه دی و مشرع انفصام دا خود کټ کی دل سړک دی دنیا کی به کټ کی کنه انفصام بدی وشي ور جدا بشي لا موتینو دوام دا همیشوال وطن نه دی فلهذا دی دا وجه نه چې دسی خبرې دی کنه نکان الایقاز من اهلها په دغه دنیا کې بیداره خلک چې د خدای دپاره بیداره اوسي خو به ولې غافل نه وي دسې خلک څوک دي هم العبادو همده خلک دي کنه چې د خدای عبادت کوونکي دي دا بیدار اوسي شیطان یې نه غفیله کوي و اعقل الناس فیها او په دې دنیا کې هوښیارو کې هوښیاران خلک هغه څوک دي هم زهادو چې دنیا کې د پزول شیانو نه بیکاره شیانو نه ځان بچ کوي. قال الله تعالی الله د دنیا مثال ورکوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. انما مثل الحیات الدنیا د دنیا د ژوند مثال کما ان د اسمان اوبه پشان دی انزلنا من السماء د اسمان چې کله موږ اوبه را نازل کو الله فرمایي نو دا اوبه د ځمکې سره ملاو شي کنه فختلط به نه بال ارض د ځمکې کما غیا د کم فصلونه دي کم یونی د شیان دي سره دا ملاو شي بدین رشنه شي کنه به چې رشنه شي هر شر اوزی مې ماکل الناس زنه د شیان انسانانی خوري لکه فصلونه میوي سبزیانی ولنعام وزن شان زنور خوري او ته بیا ګوري حتی اذا اخذت الارض الزخرف وها کله شي د زمکه په خپل خایست کې راشي تکش نظر غونه شي لکه سورلی او د ګرمي موسم کې وزینت خخ وایست شي وزن اهل د زمکه اوسیدون کې خلک ګومان کې چې نو مقادرون علیها شي د خزمونګه شي اند مونګه د پکی در مو کوشش کړی دی مونګه قادر شي د ځان تحصیل کو خود ته پته نشه چې کله کله زمونګه عذاب پیرا شي د ټول فصل اسوځي ختم شي ګلی او هی و غیره اتا امر نزمنگ مملارا شی عذاب غیر لیلا ورزی شپ او نهار نه ورزی پجعلنا حسویدا د ټول شان ول او غرز ول وری بو ول کټی بو تبد سیوای ک علم تغنا بالامس لک بیګه چی سره د شیانونه د سی په دزمکی ور میلاو کو کذالک نفصل الایات لقوم یتفکرون د شی تمنګ خبری بینو خلکو د پره چی غور او فکر نه کار اخلی نہ مانا شا شل سی د دنیا ژوند شه د ختمی دون کدا د کډیر خوسته دنیا شی کنه و کډیر اسنګی شی یوانې ورځ د دنیا بچ شکیږي ختمیږي به او دوړې داړې به کیږي. ول آیات په هذا المعنى کثیره د شیطا مضمون په باره کې ډېر آیتونه دي خو د مختصر یو مثال درکو. ولقد احسن القائل یو شاعر ډېرې ښې خبرې کړې سوایي ان لله عبادا فتنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنه نظروا فيها فلما علموا انها ليست لحي وطنا جعلوها لجه واتخذوا صالح الاعمال فيها سفنا. ان لله عبادا د خدای د سی بندگان شتا فتنن فتناس د عقل نډکتی پتین جمدا تلق الدنيا دنیا نه طلاق ورکړی د دنیا ته طلاق ورکول منه بيخي تعلق سره نستل چې د زړه مين ورنه کی ولا وخافو الفتن او د دنیا فتنونه یریږي نظر فيها چکل دو په دنیا کې او قتل دنیا لې سوچو کو فلم علم چکل دو ته پته ولګی د چی انها ليست لحي وطن شي دا دنیا خدای و ژوند دي سري وطن نشي کېدلې نه زکه چې کړلو جعلوها لجتن نو دا دنیا ځان د پرې واخه وسیله و ګرځولخه ځان د پرې کشتی و ګرځول کنه کشتی چې د سړی په سمندر کې به تیر شي منزل ته به ورسیږي لوج اصل کی تیاری تیل شی تیاری کی خلق وزی کنا کار پکی پورا کئی نیو زریه تیل شی زریه وکا دل ود تخذ صالح الاعمال پی حسو پنا پا دی که دا نیک کرونه زان دا پر کشته جوڑی کردی پا دی که سلای سور شی کنا نبیا بنا غر کی گی خامخ تیر شی پیزاکان حالو ها کل شی دا دنیا حالت دسی دی موصف دو لکا کم می دتا بیان کو ای وریدون کیا و حالو نزمونگ حالت و ما خولی کنال حکم شی دا پر مونگ پیدا شیو ما قدم تو چی دا مخی می تو خو چې کله په دغو شیانو پوه شي خو لږ فکر وکړه کنه په حقونه علی المکلف هر بالغ او عقلمند باندې دا واجب ده ایذهب بنفسه مذهب الاخیار چې ځان د خو خلکو په لارې بوزي ایذهب بنفسه ځان دی بوزي مذهب الاخیار د خو خلکو په لارې
ویسلک مسلک او لار د شی د اغه چا په لار مسلک من لار ولین نو حوال ابصار چا د عقل او د سترګو خوندان دی نو ها عقل تیل شی ابصار من سترګي و یتأهب ځان دی تیار کی لما اشرت الیه چې کوم خبر ته ما اشاره وکړه و یهتم او اهتمام د او کی بما اغه شن نبهت الیه چې کوم ولما تنبیه وکړو خبر می ول ورکړو و اسوب طریق له فی ذالک او دی ته پاره په دغه شیانو کې صحیح لار و ارشده و ارشد ما او ټول نه نیکا لار یس لکو چې دا پی ګرځي من المساله کې دی لارونه اغه چی شد التادب ځان ته دی حاصل کې ادب به ما اغه شیانو له صحه عن نبینا چې کوم زمو پیغمبر نه صحیح صحیح رغلی دی سید الاولین والاخرین وکرم السابقین واللاحقین په ټولو کې کریم چې مخکې کسان راغلي او کاروسته په ټولو کې زمونږ پیغمبر نه ځنین وکنه صلوات الله وسلام علیه وعلى سائر النبیین نه ما غوله طریقې دی خپل کې تعدد منه دی غوله طریقې خپل کول تر شي دا د پیغمبر آداب دی ځان کې راوړي خدای پاک ویلی دی کنه وقد قال الله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى د یو بل مدد په خېګړی کې کوي او په تقوا کې کوي وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال او پیغمبر سمیر دی صحیح خبر ده والله في عون العبد الله دا اق انسان په مدد کې لګیوي ما كان العبد في عون اخي تر سو پر چې دا بنده د بل انسان په مدد کې اختوي خېګړی وسره کوي وانه قال او پیغمبر علی سلام ویل دی من دل على خير کم سړی د خې خېګړی چاته دلالتو کی او خبر او ته او خائف له مثل اجر فاعله تی ته د کوون کی سړی برابر ثواب ملګیو سړی دلته چاته خېګړی و خیاله هغه بن سل کسانو عمل وکړلو نې ته خپل ثواب خاص ملګی کنه شدید د دعوت تبلیغ کړی د سل کسانو ول ثواب مول ملل شي 101 شو وانه قال او د خدای پیغمبر ویل دی من دعا الی هدن کم سړی چې هدایت خبره ته سوګرو غواړي کان له من الاجر دي ته اجر ملګی مثل اجر من تبي او د او کسانو د اجرونو برابر چې څوک د دې تبیداری کوي او دل شي کم سره ملګي هغه ته کم ملګي هغه ول ثواب دي ته ملګي سره دی هغه په ثواب کې کم نه رزي ښه لئن قص ذلك من اجورهم شيئا دا دی هغه په اجرونو کې کم نه رولي وانه قال او پیغمبر سمیل دي علی رضی الله عنه علی سیب دي چې علی فوالله قسم لو خړو چې لا يهدي الله بك رجلا قد خدای تا په وجه چاته هدایت وکي وسړی ته خدای سیده لار وخی کنه خیر لکه دا تا ته ډیره ښه ده من حمر نعم د سرو خانونه لکه رو خلکو سرو خانو سره ډیره مینه لرله که نه او دا قیمتي مالو وتي چې نه نه سرو خانونه دا ډیره بهتره ده تا ته چې سړي ته د سیده لار وښودله نه د مصنف سی وی کنه چې دا شی ته خبرې دي مونږ ته ژوند تېرول پکار دي ته پاره ماریا ذو صالحین لیکلی دي په دې ذو صالحین کې که خیال موی کنه د مشکات شریف له حدیثونه دي او مشکات شریف خو بیا د سیخاخې سیتانه رخص دي شهید همداسې نور څه کتابونه دي نه داسې ووایه چې دغه د مشکات شریف نه رخص دي شهید داسې ووایه چې د شپږ اوو کتابونو اتو کتابونه رخص دي شهید مختلف حدیثونه تاسو اوس مخ ته راشي ځکه چې پر ایتو نماز لري کې د خبره له اومې کتل چې نجم مختصرا چې مختصرونه کتاب را جمع کوم من له حدیث صحیح چې صحیح حدیثونه پکې را جمع کوم او مشتمل دا کتاب مشتمل علامه په غوښنه باندې کونه طریقا چې دا ولار وګرځي لصاحبه تلون کې د پاره ال اخرت یا اخرت ته کم سړی اخرت ال دی لري کان هغه د پاره ملي کړی دی محصلا او دا کتاب ور حاصل کون کوي ل آداب هلبات و نتی و ظاهره ظاهری ادب او جوات ادب او پټ ادب شې دا ون زده کی جامع انده کتاب مې د سړي کړی چې دی جمع کون کې دی ډیر شان جمع کړی دی ترغیب دی ترغیب ول خبره به کې سړی ته شوق ورکی و ترغیب دا ډار ول خبر شې دم کې سړی تحصیل شي وسائر انواع آداب السالکین دا ټول نیک خالق ول شکم آداب دی مغم پکې را جمع کړي سالک چاتل شي د الله په لارې تلون کې ساړي د کی کوم کوم حدیثونه مثلا من احادیث زهد تقوا ول حدیثونه پکې شته وری ذات النفوس نه پستا ټریننګ ورکول د نه پستا دی تهذیب ورزده کې تربیت ورکې دی تل شي و تهذیب الاخلاق او د اخلاق خوښته کول دی په باره کې حدیثونه شته تهذیب نه خوښته کول و طهارات القلوب او د زړه صفا کول و علاج هدا زړی لجونه کول دی په باره کې حدیثونه شته و سیانت الجوارح د اندمونو ساتل و ازالت اعوجاجها په دې کې د کوم کاګوالې چې ګوناتی نه کیږي دا لری کول دی په باره کې حدیثونه شته و غیر ذلک من مقاصد العارفین د سينور ډېر مقصدونه پکې شته د پیژندونکو خلکو عارف هغه شریری تل شي چې الله صفاتو ته ډېره توجه ورکړي او خدای پاک صفاتو باندې ځان پوي کی
والتزم فيه چې دې کتاب کې مزان باندې دا لازم کړی دا کنه چې ان لا اذكر الا حديثا صحيحا چې صحیح حدیثونه به ذکر کوم من الواضحات واضح واضح مضاف اند حدیثونه به نسبت لري مضاف په کم کتابونه ته ال الكتب الصحيحه المشهورات مشهور کتابونه ته لکه صحاح سته شو وغيرها نور څه کتابونه واصدر الابواب او ارباب کې به زه شروع کې راوړم من القران العزيز دي قران کریم نه به آیات کریمات آیتونه راوړم ښه تاسو څه کله وګورئ کنه دي چې کوم کوم باب تاسو یې اول ورکه آیتونه لیکلي ښه کنه سوچ وکړئ اخیره پر دې کتابو کې دا انداز د مصنف سی وی کنه سدي باب په شروع کې زه چیرونه صدر دي باب کې آیتونه بڑا اسد درو چې شتل شي په شروع کې چې شیراوړل په صدر کې راوړل صدر سینې دیل شي کنه سینې مخ کې وي نه په کتاب دی شروع کې زه آیتونه نه اول باب راکایم بیا غنه بعد حدیثونه و اوشح بیا برنګ زوم خسته کوم به ما یحتاجو هغه شونه سړی محتاج لزبتن لکه سړی ورکی شکی چولې کې لکه کوم آیتونه کې په معنی نشي په حدیثونه کې ګرونو ټکو ول وځه تا به د تکوم او شرح معنا خفي یا خفی معنی کنه پټه معنی ته په پیګ نه تشریحات ته لګ لګ به کوم بنا پائس خخش یو نو سره بنا پائس منه خخ معنی به تبینو من تنبیحات و زخت ورکی کوم تنبیه بل دکوم خبر در کوم جديدا معنا ده و اذا قلت کل تصدام په اخر حدیث نه اخر حدیث کې کنه متفقون علی کل زخیری کې حدیث راځي سم متفقون دي څه معنا ده په معنا هو دي معنا ده کنه سراوه البخاری او مسلم ده امام بخاری مسلم شریف په دې اتفاق کړی دي حدیث بنه بے سوار جز امید لرما ان تم حاصل کتاب و کدا کتاب پورا شکن یکون سائقا چی دب بدلون کی لکا سنگ ڈریور شای مختبی کن للمو عطانا بیهی آغو شان دا پارا للمو تانی بیهی چی شک دا دی احتمام کی للخیرات خکرون طرف دا حاجزن لہو دا کتاب آغا دا پارا رکاوٹ جوڑ شی دیوال جوڑ شی مانع جوڑ شی عن انواع القبائح دی بدو بدو شیانن والمحلکات حلکون کو شیانن و انا سائلن اخن زه هر ورور ته میدا درخواست کوم کنه چې ان ته په بشې ایمن هو چې کدی کتابه کې چی شي پیدا وڅخلی اید علماء ته دوا کوي ان کم کورور زما دا کتاب وای کنه پڑھوي هغه ته په کار د چې منګ د پاره دوا وکي ولی والدې زما مور فلړ د پاره او مشایخ زما ساتیزه و د پاره وسیر احبابنا زمونږ دوستانو د پاره او مسلمانین اجمین تمام مسلمانانو د پاره وعلى الله الكريم اعتماد په خدای می اعتماد دی ویلیه تقویز او استنادی ماغه ترته زدا سپارم چې خدای رل ادا کار پوره کی او حسبی الله الا ما ته پر کپی دی و نعم الوکیل درخه کار جوړون کی دی ولا حول ولا قوه الا بالله العزيز الحکیم